Assalamu alaikum dear students. نن په خیر مونږ بل ټاپک باندې بحث کوو بلډ پریشر. بلډ پریشر هم د ای سی جی په شان یو مشهور ټکی دی. دا هم هر څوک پیژني چې مطلب زما بلډ پریشر سیوا شوی دی یا کم شوی دی. بلډ پریشر کلیر ده. نو دلته دې ټکي ته وګورئ. په دې بلډ پریشر کې دوه ټکي دي، یو بلډ دی یو پریشر. بلډ خو مونږ ظاهره خبره یې ته وایو زموږ په رګونو کې چې مایونه چلیږي، خو دا پریشر څه شی دی؟ دې پریشر کې بدل موږ لږ فزیکس ټچ کړو. فزیکس ټیک ده. پریشر موږ څه ته وایي؟ پریشر معنا دباو. دباو څه ته وایي په فزیکس کې؟ لکه دلته تا فورس په شي باندې فلای کوم په یو ایریا باندې، ټیک ده. هغه څه ایریا یې که نه، نو فورس ډیوایډ بای ایریا. فورس لکه تا په یو ځای باندې فلای کو، نو د دغې نه چې څه شی راځي هغې ته موږ وایو پریشر. پریشر لکه فرض کړه اوس زما سره دا بورډ دی، په دې بورډ دا یوه ګوته لګوم، ټیک شوه. نو دا د دې ګوتې دا فورس په دې ځای باندې راغی، په دې خاص علاقه باندې زه چې دا کومه دی، ټیک ده. نو په دې باندې دا پریشر زما راغی، ټیک ده. د دې علاوه دا غونډ لاس په دې بورډ باندې ایږدم داسې، نو دا زیات ځای راونیسو. فورس چې په څومره ایریا باندې اپلای شي، دغه فورس چې په ایریا اپلای شي موږ پریشر وایو، او پریشر موږ دباو ته وایو. لکه دا زموږ څه زړه دی، دا وګورئ. او په دې زړه کې هغه خانې خو تاسو ته ښې معلومې دي، 4 خانې دي پکې. یوه خانه زموږ سره دا ده رائټ آریکل، لیفټ آریکل او رائټ وینټریکل او لیفټ وینټریکل. دی په دې بلډ پریشر کې په دې ټاپک کې زموږ صرف او صرف خبره د دې لیفټ وینټریکل سره. نو دلته کې به اوس چلو چې دې نه به نورې یا دا وینټریکل او دا بره آریکل به دې مخاطب کړو. موږ به جسټ خپل په یو وینټریکل باندې خبره کوو. کوم وینټریکل دی؟ لیفټ وینټریکل. زه دا تصویر دوباره جوړوم لکه فرض کړه دا زموږ سره لیفټ وینټریکل دی. دا ښه دا زموږ سره شو لیفټ وینټریکل. تاسو ته دا هم پته ده چې دې لیفټ وینټریکل زموږ سره دلته راوتی دی یو غاړ ټرک. څه شی راوتی دی؟ غاړ ټرک راوتی دی. او دا غاړ ټرک نوم سره هغه تاسو پته ده اورټا. نو دلته کې دا خبره اوس یاد ساتئ، دوباره وګورئ لکه دا زموږ سره زړه دی، په دې ځای کې دا څلور خانې دي. د بلډ پریشر تعلق په صرف د دې لیفټ وینټریکل سره، د نور وینټریکلو سره د بلډ پریشر چې موږ کومه خبره کوو د هغې سره دې سره تعلق نه وي. نو تاسو ته پته ده کومه چې زموږ زړه کې تېر لیکچر کې موږ ویل د کارډیک سایکل او کارډیک سایکل نه بعد بیا زموږ سره چې کوم کنډکټ سیسټم اف هارټ دی، پکې چې پیس میکر دی، پکې کوم کرنټ جوړېږي یا کرنټ راځي او اریکل را باندې، اریکل نه بیا زموږ وینټریکل باندې. نو دا وینټریکل را باندې شي، نو دې را باندې د وجې نه په دې کې پریشر پیدا شي. کله چې دا وینټریکل داسې کنټرکټ را باندې شي، دلته په دې کې بره وال شته که نه، هغه وال په دې وجه سره بند دی. نو دا بلډ چې کوم په دې دغه کې پروت دی په دې لیفټ وینټریکل کې، هغه په دې دغه کې ورننوځي، په څه کې په دې اورټه کې په دې سیمیلونر وال باندې به دې ننوځي، دلته به راشي. دا بلډ به داسې بار دلته راځي، ټیک ده. نو په دې اورټه کې چې دا کمر راغلی دا به داسې مخکې وویل، نو په دې کې دا وینه را روانه ده. نو دا وینه په دې رګ په دې دیوال باندې، په دې رګ په دې دیوال باندې څه کوي؟ پریشر اپلای کوي، یو قسم زور پرې راولي داسې. نو دې ته موږ وایو بلډ پریشر، د وینې دباو. د دې وینټریکل د کنټرکټ کېدو د وجې نه، را بندېدو د وجې نه وینه په دې پیپ کې لاړه، او په دې پیپ کې چې دا وینه روانه ده، دا وینه په دې آرټري یا د دې اورټه په دیوال باندې پریشر اپلای کوي. دې ته موږ بلډ پریشر وایو. د اوس وګورئ هایست بلډ پریشر ان اورټا. ان اورټا په اورټا کې د ټول نه زیات بلډ پریشر موږ څومره کېدای شي؟ 80 نواله د 120 ملي میټر اف مرکري. لکه دلته کې په دې اورټه کې ستاسو زیات بلډ پریشر د 120 پورې کېدای شي، 80 نه د 120 پورې، ټیک ده. او بیا زموږ په جسم کې د ټول نه لویسټ بی پي، ګوره هایست بی پي ستاسو په اورټه کې دی چې هغه د 80 نواله د 120 پورې دی. بیا لویسټ بی پي ستاسو په بلډ کیپیلرز کې دی. ګوره بلډ کیپیلر څه ته وایي؟ دا زموږ سره اورټه ده او د دې نه مخکې دا شاخونه جوړېږي، ټیک ده. چې دا شاخ دی جوړ شو، نو په دې کې بیا دا وینه بیا تقسیمېږي که نه. نو دغه ټوله وینه چې کم په اورټه کې وه، هغه اوس په دې رګونو کې لږ لږ تقسیم شو. نو دې پریشر بیا چې مخکې څومره ورو ورو دا مخکې کېږي، نو دلته چې کوم پریشر هغه پریشر بیا لږ مخکې کمېږي. نو بیا د دې نه زموږ تاسو پته ده بیا زموږ سره کچي رګونه هغه ته موږ بلډ کیپیلرز وایو. بلډ کیپیلرز لکه فرض زموږ سره دا اورټا ده، دا آرټري دی، دا ارټریولز دی،
او په آرټریول پسې بیا زموږ سره دا خیرې کې دلته یو رګي د وینې چې هغې ته موږ بلډ کیپیلرز وایو. په بلډ کیپیلرز نه زموږ سره دلته کې د خلیو سره کېږي میټیریل ایکسچینج کېږي. نو زموږ سره په دې بلډ کیپیلرز کې بلډ پریشر چې کوم هغه کمي هغه په ریاض دی هغه د 40 ملي میټر اف مرکري هغه 40 دی. دا اوس یاد ساتئ. نو د هایست بلډ پریشر موږ معلوم کو. هایست بلډ پریشر موږ سره په ایورټا کې دی او لویست بلډ پریشر موږ معلوم کو چې هغه موږ سره په بلډ کیپیلرز کې دی. هغه څومره دی 40 ملي میټر اف مرکري. دی د بلډ پریشر د تاریخ ته په دې بورډ باندې لګو ګورئ. It is the pressure blood pressure یو پریشر دی exerted چې پرې باسي by the flowing blood مطلب دی چې په دې رګ کې کومه وینه روانه نه on the walls of artery the artery په دې ورنه باندې چې کوم پریشر اپلای کوي هغه ته موږ بلډ پریشر وایو. and measured by a machine او ته چې بلډ پریشر په کوم ماشین باندې تللی معلومه لکه فرض کړه ته اوس یو شی تللی 1 کیلو مطلب هغې لپاره خپل بیلنس هغه تللی که نه په هغې موږ تلو خو ته د وینې بلډ پریشر د وینې پریشر ته تللی معلومې نو هغه په یو ماشین معلومې او د هغه نوم دا دی. دا ټکي اوس یاد کړئ سپیګمومیټر. د دې نه علاوه بلډ پریشر موږ وپېژنو بلډ پریشر تعریف او هایست بلډ پریشر لویست بلډ پریشر موږ وپېژنو. اوس د بلډ پریشر ټایپس به موږ وایو ټایپس اف بلډ پریشر. نو زموږ سره بلډ پریشر په 2 قسمه باندې دي. یو ته وایي سیسټولیک بلډ پریشر او یو ته وایي ډایسټولیک بلډ پریشر. اوس تاسو آلریډي سیسټولیک پیژنئ. سیسټولیک موږ څه ته وایو کنټریکشن اف ventricles کنټریکشن اف هارت یا کنټریکشن اف ventricle. نو دلته کې بلډ پریشر تعلق صرف د لیفټ ventricle سره دی. نو دلته موږ وایو کنټریکشن اف ventricle او د کوم ventricle کنټریکشن اف لیفټ ventricle. کله چې لیفټ ventricle کنټریکټ شي دغه حالت ته بیا موږ سیسټول وایو. سیسټولیک بلډ پریشر موږ سره هغه بلډ پریشر چې کله زړه د لیفټ ventricle رابند شي نو چې رابند شي په دې رګ کې چې کومه وینه روانه دغه ته بیا موږ سیسټولیک بلډ پریشر وایو. او سیسټولیک بلډ پریشر موږ سره نارمل چې کومه دی نارمل هغه 120 ملي میټر اف مرکري دی. بیا دی ډایسټولیک بلډ پریشر. ډایسټولیک بلډ پریشر زموږ سره اوس ډایسټول تاسو پیژنئ. ډایسټول دې ته وایي چې کله ستا ventricle واپس ریلی شي. سیسټول ventricle رابند دي او ډایسټول ستاسو ventricle کولاو. نو چې تاسو لیفټ ventricle کله ډایسټول شي مطلب ډایلیټ شي واپس کولاو شي نو دغلته بیا هم د دې وین یو دباو په دې رګونو باندې وي او هغه زموږ سره دی 80 ملي میټر اف مرکري 80 ملي میټر اف مرکري. نو دلته موږ ویلو چې لکه زموږ سره هایست بلډ پریشر په ایورټا کې څومره دی 80 نه 120 پورې. نو دا 120 په الی چې ستاسو ventricle کنټریکټ شو او 80 به الی چې کله ستاسو ventricle واپس ریلیکس شو کولاو شو نو بیا په دې رګونو کې په ایورټا کې ستاسو وینه په کم پریشر رواني په 80 ملي میټر مرکري باندې رواني. ها دوباره ریویو ته وګورئ. زموږ ټاپک دی د بلډ پریشر. بلډ پریشر په وختو کې معنی نه د وینې دباو او د وینې دباو په چا باندې د وینې رګونو د دن طرف نه په وینې په رګونو په دیوال باندې دې ته موږ وایو بلډ پریشر. بلډ پریشر به زموږ سره څنګه کېږي لکه دا وینه به په دې رګونو باندې دباو کله پرې باسي هغه باله چې کله ستاسو لیفټ ventricle کنټریکټ شو او په دې ایورټا کې دا وینه لاړه نو چې کله په دې رګونو دا نو دا وینه به په دې دیوال باندې فورس یا طاقت فلای دغه ته موږ وایو پریشر. نو دا وینې دباو دی په دې ته موږ وایو بلډ پریشر. بیا په ایورټا کې هایست بلډ پریشر موږ سره د 80 نه والا د 120 پورې عامه تاسو 120 په کله چې کله ستاسو ventricle کنټریکټ شو په کوم دباو باندې روانه ده 80 به کله چې ستاسو ventricle ریلیکس شو او بیا یې دا نو دغه د وینې دباو بیا 80 ملي میټر اف مرکري وي. بیا ما دا خبره وکړه چې بلډ پریشر دغه ډیفینیشن شو. بیا مطلب بلډ پریشر موږ په څه کې ناپ تول کوو ملي میټر اف مرکري او سم سیکیوز لپاره یاد ساتئ او پریویشن ملي میټر اف مرکري کلیر. د دې نه بعد بیا ما تاسو دا خبره وکړه چې دا بلډ پریشر ته په کوم ماشین باندې چیک کې معلومه هغه ماشین ته موږ وایو سپیګمومیټر. مومو پکې دوه پیرې لګل سپیګمومیټر چې په طریقه باندې ورغړي. بیا ما تاسو ته د نارمل بلډ پریشر خبره وکړه نه ده کړې هغې ته نارمل بلډ پریشر زموږ سره یو کس 120 ډیوایډ بای 80 کلیر ده. دا 120 ډیوایډ بای 80 ملي میټر اف مرکري. نو په دې کې دا بار نه دی 120 دا ستاسو کوم بلډ پریشر شو کې دا ما تاسو ته مخکې ویل دا ستاسو شو کوي سیسټولیک بلډ پریشر ټیک ده او دا 80 پکې ستاسو شو کوي
دا ستاسو ډایسټولیک بلډ پریشر شو کوي. نارمل بلډ پریشر چې د یو کس دی روغ دی د بلډ پریشر نه دی بیمار هغه 120/80 ملي میټر اف مرکري دی. بیا ما تاسو ټایپس د بلډ پریشر ویل دغه دوه قسمه دي. سیسټولیک بلډ پریشر چې کله زموږ سره د زړه لیفټ ventricle کنټریکټ شي او په کوم دباو په دې رګونو کې روانه دغه ته موږ سیسټولیک بلډ پریشر وایو او دغه زموږ سره څومره دی 120 ملي لیټر اف مرکري. بیا زموږ سره ډایسټولیک بلډ پریشر دی. ډایسټولیک بلډ پریشر به اعلی چې کله ستاره ventricle واپس ریلیکس شو او په کم دباو اوس په دې رګ کې باقي برقرار پاتې هغه څومره دی هغه 80 ملي میټر اف مرکري او دغه ته موږ ډایسټولیک پریشر وایو. زه امید کوم تاسو به د بلډ پریشر په دې ټاپک پوه شئ. ان شاء الله بیا په نوي ټاپک ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.